په دې میاشت د ذوالحجې کې ډېر زیات واقعات راغلي دي. یو واقعه چې هغه ډېره دردناکه، ډېره المناکه او ډېره زړه دردونکې ده، هغه د حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنه شهادت دی. مونږ به نن جمعه د حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنه په شهادت او د هغو د سیرت په حواله سره کوشش کوو چې بیان وکړو. الله رب العزت دی د حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنه زندگی د هغوی سیرت د خپلولو مونږ ټولو ته توفیق را نصیب کړي او الله رب العزت دی د هغو درجات بلند کړي. حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنه د پوره نوم عثمان ابن عفان دی. عثمان د خپل نوم دی او عفان د والد صاحب نوم دی. دته دوا القابات ملو شوي دي، یو دی عثمان غنی او دویم دی عثمان ذوالنورین. عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ او عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنہ دا دوا القابات ته ملو شوي دي. اول نمبر عثمان غنی دا وته ولي ویل کیږي او دویم نمبر عثمان ذوالنورین وته ولي ویل کیږي. په دې حواله سره به بحث کوو ان شاء الله. سلور خلیفګان تیر شوي دي د حضور نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم خلیفګان. خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ. خلیفہ ثانی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ. خلیفہ ثالث یعنی دریم نمبر خلیفہ سویم خلیفہ د حضرت عثمان غنی عثمان ذوالنورین رضی اللہ تعالی عنہ او سلورم خلیفہ حضرت علی کرم اللہ تعالی وجهه دی. دا سلور خلفاء دی، حق چار یار، دا سلور یارانو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ دا هغه صحابی دی چې دا په زمانه جاهلیت کې هم چرته شرک نه دی کړی او په زمانه جاهلیت کې هم چرته شراب نه دی څښلی. دا داسې صحابي دی. حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ دا هغه صحابي دی چې دته یو فضیلت داسې حاصل نه چې دا فضیلت په پوره انسانیت کې هیڅ بل امتی ته نه دی حاصل، هیڅ بل امتی ته نه دی حاصل. کم فضیلت چې حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ ته حاصل. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سلور لوریانې وي. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سلور لوریانې وي. فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها، حضرت زینب رضی الله تعالی عنها، حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا او ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا. دا سلور لوریانې وي. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې سلور لوریانو کې دوه لوریانې د حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ په نکاح کې وي. د دې وجنا ما تاسو ته مخکې عرض وکړو چې د عثمان ذوالنورین، دا ذوالنورین چې ورته ویل کېږي، ذوالنورین مطلب دا دی دوه نورونو والا، یعنی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دو بچیان، دو لوریانی دا د په نکاح کې وي. اول نکاح د حضرت رقیہ رضی الله تعالی عنها وسره شوی و او دویم نمبر نکاح د ام کلثوم رضی الله تعالی عنها وسره شوی و. دی وجنه ته ذوالنورین ویل کېږي. دسی یو امتی نه دی تیر شوی د آدم علیه السلام نه والا او د نبی علیه السلام د امت پورې دسی یو امتی نه دی تیر شوی چې دومره خوش نصیب وي چې د هغه په نکاح کې د نبی دوه لوریانې. دا ډېر غټ سعادت دی. د نبی علیه السلام اولنۍ لور حضرت رقیہ رضی الله تعالی عنها د هغې نکاح ورسره وشو.